شاهین اومه برخه هدي شاهین د خپرونې مینوالو په دې هیله چې جوړ او روغ به یاست. دا د زه محسن احسان مو یو ځل بیا د شاهین د خپرونې کوربتوب کوم په دې هیله چې خپرونه تر پایه راسره واورئ. قدرمنو اوریدونکو، په تېره برخه کې مو واورېدل ابو داود وویل زه په غرناطه کې څوک نه پیژنم، که تاسو ماته د 4-5 مخلصو کسانو نومونه ووایي زه به خوښ سم. بدر بن مغیره وویل زه به داسې چاته لیک درکړم چې د هغه په وجه به په ټوله غرناطه کې بلد شي، خو زما په ګمان ته باید ډېرې شپې دلته پاتې شي. څنګه بشیره، د ده لور به څه وخت د تګ راتګ شي؟ بشیر ځواب ورکړ انشاءالله په یوه هفته کې به بالکل روغه شي. دا واورو، دغه کلا چې ابو داود د بدر بن مغیره د میلمه په حیث پکې اوسېده، داسې ځای و چې له بهرنیو حملو نه په امن نه وه. د کلا برجونه هم ډېر پاخه نه وو چې له بهر نه د لویې حملې تاب راوړی شي. له زغل سره د لیدلو نه وروسته بدر بن مغیره چې کله کله د پیرې د کتلو لپاره راتلو په دې کلا کې به اوسېدل. کلا د غرناطې په حدودو کې وه او د قسطلې او غرناطې ترمنځ د جګړې حالت نه و، ځکه خو بدر سمدستي پر کلا د یرغل خطر نه احساسوه او د کلا د سانتي لپاره ډېر لږ سپاهیان ګمارلي وو. بیا هم د قسطلې په سرحد کې د ده زیرې هر وخت و او حالات به یې له نږدې څارل. د ابو داود له راتګ سره یې پیرداران لږ زیات کړل. معمولا به هغه په دې کلا کې 3-4 ورځې تېرولې او د غرناطې د سرحدي پیرو او غزمو له انتظام نه وروسته به بیرته ځنګل ته ستون شو. هلته به یې د غرناطې سپاهیان روزل، خو د ابو داود په وجه هغه د خپلې خوښ پر خلاف په کلا کې زیات پاتې کېدو ته اړ شو. خو بیا به هم 3-4 ورځ یو ځل خامخا خپل لوی مرکز ته تلو. هلته به یې خپلو ملګرو ته لازم هدایات ورکړل او بیرته به سرحدي کلا ته راستون شو. که څه هم د ابو داود د دروغو افسانې په اورېدو د هغه یو څه اعتماد راغلی و، خو بدر د الزغل او یا موسی له لیک پرته چاته خپل لوی مرکز ته د ورتلو اجازه نه ورکوله او دا خطر یې نشو قبلولی، ځکه خو د ربیعې د علاج لپاره بدر بشیر همدغه کلا ته راوغوښت. له یوه داسې پلار پرته چې د دې د مور له وفات نه 1 کال وروسته یې له یوې عیسوي جنلۍ سره واده کړی و. ربیعې په دې دنیا نور څوک نه درلودل. کله چې په ښه او بد وپوهېدله دا ورته وویل شوه چې د مور د وفات په وخت کې د دې عمر له 1 کال نه هم کم و. هغې د عمر لومړي 14 کلونه په تلتله کې له ماما سره تیر کړل. د ډیرو نورو خلکو په څیر د عیسویانو ورځ په ورځ زیاتېدونکي ظلم د هغه د ماما کورنۍ هم غرناطې ته په هجرت مجبوره کړه. د ربیعې ماما دا له ځانه سره غرناطې ته بیوله، خو ابو داود پرې نه ښودله او بالاخره ربیعه له خپل پلار سره قسطلې ته ولاړه. په قسطله کې هغې ته د پلار د کور چاپیریال بالکل بدل و. د هغې ناسکه مور او خور عیسویانې وې. پلار یې د عزت او شهرت په هوس کې د پلرونو له دین نه ډېر لرې شوی و. د قسطلې عیسویانو هغه یو آزاد خیاله مسلمان باله. هغه د عیسویانو په مجلسونو کې د قرآن تلاوت کوه او زیاتې پرجوشي ویناګانې یې کولې. د عیسوي راهبانو لوړې طبقې ته دا څرګنده وه چې ابو داود د مسلمانانو په جامه کې د مسلمانانو تر ټولو بدترین دښمن دی، ځکه خو یې د نورو مسلمانانو په څیر دی خپل مذهب پرېښودو ته اړ نه کړ. ځینو د ژور نظر خاوندانو مسلمانانو په هغه شک کاوه، خو د عوامو اکثریت هغه ته دا باور ورکړی و د بادشاه په دربار او د عیسویانو په لیکو کې دننه هغه مسلمانانو ته څه کولی شي په جومات کې یې نشي کولی. ابو داود به مختلفو ښارونو ته تله، هلته به یې پټې ډلې جوړولې، احساساتي مسلمانان به یې راپارول، بیا به یې ټول راز عیسوي حاکمانو ته ووایه او له هغه ځایه به ورک شو. عیسوي حاکمانو به هغه یو ونیو او د دوسیې پرته به یې غرغره کړل. د دې خدمتونو په بدل کې ابو داود ته پرنداند طلایي میډال او لوی پاپ سپینو زرو صلیب وربخښلی و. ربیعه په عادتونو او خوی کې د پلار ضد وه. د دې وجه دا وه چې د عمر 14 لومړني کلونه یې له ماما سره تیر کړي وو. د ماما د کور چاپیریال هغې ته د اسلام مینه ښوولې وه. د مسلمانانو د موجوده مظلومیت احساس یې په زړه کې د قسطلې د نصرانیانو پر خلاف کرکه او غصه راپاروله. د وړکتوب احساسات یې لا نه وو پاخه شوي، خو د پلار د کور ترخه ماحول یې تل د ماما کور ور یادوه او د دې د یادونو پخوانۍ خوږې پیښې به یې هر وخت د پریښانه شیبې وررنګینې کړې. کله به چې د ښار یو پاپ د دې ناسکه خور انجلا ته د انجیل د درس لپاره کور ته راتله، دې ته به هغه بوډا علم ور په یاد شو چې د ماما په کور کې به یې د قرآن تعلیم ورکاوه او چې د دې ناسکه مور به ورته وویل ستا هم له انجلا سره یو ځای انجیل وله، نو دا به چوپه بلې کوټې ته ولاړه او قرآن کریم به یې تلاوت کاوه.
د شاهین د خپرونې مینوالو انجلا به هره یک شنبه کلیسا تله او ربیعه به د یوې مسلمان ګاونډۍ کره کړله. هغه یې د پخوا د مور ملګرې وه. ربیعې چې د پلار په کور کې 2 کاله تیر کړل خبره شوه چې ماما یې له کورنۍ سره له غرناطې نه مراکش ته تللی. له دې خبر له اورېدو نه وړاندې به دې کله کله زړه ته تسلي ورکوله چې تقدیر به دوی یو ځل بیا سره یو ځای کړي او دا به د ماما کورنۍ او خپلوان ټول بیا هم وویني. خدای جل جلاله ته به یې تل همدغه دعا کوله. خو کله چې یې واورېدل هغوی مراکش ته تللي زړه یې مات شو او تر ډېرو ورځو پورې یې پټې اوښکې تویولې. ابو داود په خپلو ټولو بدیو د پاسه له ربیعې سره زیاته مینه درلوده. میریا به تل دا شکایت کوه چې له انجلا سره دومره مینه نه کوې لکه له ربیعې سره. خو هغه به دا ځواب ورکاوه چې ستا په موجودیت کې انجلا زما مینې ته ضرورت نه لري. خو ربیعه په دې نړۍ کې له ما پرته بل څوک نه لري. میریا ډېره توندخویه ښځه وه او ربیعې ته یې په خپل چلند ورښولې وه چې نفرت ترې کوي. انجلا د مور په څیر مغروره وه خو په سینه کې یې داسې زړه و چې د مور په څیر یې د ربیعې محبت ته په کرکه او حقارت ځواب نشو ورکولی. هغې به کله کله دا احساسوله چې مور یې زیاتي کوي نو دې به د ربیعې پلوي کوله. خو د مذهب په باب دا هم د مور په څیر متعصبه وه. ربیعې له هغې سره له مذهبي بحث نه ډډه کوله خو بیا به هم کله کله د میریا او انجلا ځینې خبرې دې ته له زغم نه ووتې او په ناندرویي به ورسره مجبوره شوه. د دوی په دې شخړو کې به د منطق او دلیل پر ځای له احساساتو نه زیات کار اخیستل کېده. میریا او انجلا به هغه د پرنداند له شان او دبدبې او د روما د عیسوي باچاهانو د ځواک او هیبت نه ویروله. او ربیعې به بیا د طارق بن زیاد، موسی، عبدالرحمن او یوسف بن تاشفین کیسې ورته کولې. میریا او انجلا به ویل چې پلاني راهب ته زیری ورکړی شوی چې له اندلس نه د مسلمانانو د شړلو لپاره خدای جل جلاله پرنداند غوره کړی. دې به په ځواب کې وویل چې ما ابوالحسن په خوب لیده چې پر قسطله د مسلمانانو د بري بیرغ ورپوي. د سرحدي شاهین د خپرونې مینوالو د مغیره د وژل کېدو د خبر په اورېدو میریا او انجلا هم د نورو عیسویانو په څیر خوښي لمانځله. خو ربیعه دومره پرې خفه شوه چې تر 3 ورځو پرې یې له چا سره خبرې ونه کړې. له هغې نه وروسته د سرحدي عقاب په لارښودنه د کاونټ سنتیاګو په ماته چې ربیعه څومره خوشحاله شوه هومره میریا او انجلا پرې خفه شوه. له هغې وروسته به چې کله د دوی په کور کې مذهبي بحث پیل شو د سرحدي شاهین یادونه به پکې خامخا کېدله. میریا او انجلا به هڅه کوله چې نوم یې یاد نشي خو ربیعې به په خوند کارنامې او حماسې ستایلې. د شپې به انجلا او مور یې د سپېڅلې مریم د بت په وړاندې په ګونډو شوې او د عیسویانو د بري دعا به یې کوله. نو ربیعې به په ځانګړې کوټه کې له لمانځه وروسته د سرحدي شاهین د بري دعا غوښته. یو ورځ میریا ابو داود ته شکایت وکړ چې ربیعه زموږ د باچا د دشمن خیر غواړي. ابو داود ربیعه ورټله او منت یې ورته وکړ. بیا یې ورته وویل چې که ته نه غواړې چې موږ حکومت باغیان وبولي او په غرغره مو کړې نو د سرحدي شاهین په اړه د احساسات قابو کړه. زه تا ته په دې څه نه وایم چې ولې دې د مور په مذهب یې خو نه غواړم چې د پرنداند په دربار کې زما ترلاسه کړی عزت ستا له لاسه په خاورو ګډ شي. سرحدي عقاب یو باغي دی او د وخت په راتلو به د پرنداند لښکر یې هغه وځپي او مات به یې کړي. ربیعې د لومړي ځل لپاره احساس کړه چې د دې پلار سره له دې چې د علم او پوهې خاوند دی له هغو خلکو سره توپیر نه لري چې په اندلس کې د مسلمانانو له بیا راپورته کېدو نه ناهیلي شوي او خپلې هیلې یې اوس په خپلو عیسوي بادارانو پورې تړلي. له دې وروسته هغې د پلار په مصروفیتونو له ژور غور وروسته پر دې پوه شوه چې پلار یې اوږده موده له کوره بهر وي نو پرنداند ته په خدمت بوخت وي او هغه د پرنداند لپاره مهم خدمتونه ترسره کوي. ربیعې ځان یوازې احساس کړ. ټول چاپیریال ورته پردی شو او چې څومره یې عمر زیاتېده دغه احساس ورسره زیاتېده. د مسلمانانو د روښانه راتلونکي په تصور کې به یې په زړه کې تودې جذبې په غورځنګ وې. هغه ورو ورو بیرته غلي کېدله. په ذهن کې یوه چوپتا خپره شوه او ژوند ورته د یوې پرلپسې سهار او ماښام له نه ختمېدونکي تسلسل پرته هیڅ معنا نه درلوده. خو کله یې چې واورېدل چې دا به له ابو داود سره غرناطې ته ځي په زړه کې ویدې ولولې بیرته راویښې شوې. هغه ته د ابو داود د هدف علم نه و خو بیا یې هم د سفر په هر پړاو په زړه کې نوي جذبې راوچېتېدې. د غرناطې ډول ډول منظرې په سترګو کې راګرځېدې. د دې سفر په دوران کې څو ځله د سرحدي شاهین یادونه راغله. میریا له هغه زیاته ویرېدله او د ابو داود د احتجاج سره سره هر نوي پیرې ته په رسېدو پوښتل زموږ په لاره کې خو به د سرحدي شاهین د حملې خطر نه وي. د پیرې افسر به دې ته تسلي ورکوله خو چې بلې پیرې ته به ورسېدل بیا به همدغه پوښتنه تکرار کړه.
یوه ورځ چې دوی په لاره کې په یوه سرای کې د سرای له خاوند نه دا پوښتنه وکړه. ابو داود د سرای خاوند مخاطب کړ، وویل ته هغې ته ولې نه وایې چې سرحدي شاهین په ښځو لاس نه پورته کوي؟ ربیعې به د خپلې ناسکه مور د پوښتنې په ځواب کې د خلکو خبرې په ډیره مینه اورېدلې، او د دې د خیال مارغه به له غرناطې نه د غره لمن هغه ځنګل ته ورسېد. یوه له اسرارو ډک غازي څو کاله وړاندې سنتیاګو ته له عبرته ډکه ماتې ورکړې وه، او دې به د پلار په دې دعوه افسوس کاوه چې لاره یې د سرحدي شاهین د الوتلو ساحې نه لیرې ده. د سرحدي شاهین د خپرونې مینوالو، په قسطله کې چې د سرحدي شاهین په اړه څه خبرې مشهورې وې، له هغې نه دوی داسې انګیرل چې سرحدي شاهین به یو د پوخ عمر هیبتناک انسان وي، خو هغه د تصور نه ډیر بدل و. د هغه په کتو کې تر زړورتیا او سرښندویي مینه او مهرباني زیاته وه. د هغه په مردانه څېره کې داسې اثر و چې که یې ربیعې د غیرت او میړانې کیسې نه وای اورېدلې هم تر تاثیر لاندې به یې راتله. د خپل قوم د یوه پاخه عزم خاوند مجاهد یو ځل لیدل د ربیعې د ژوند تر ټولو ستر نعمت و، خو کله یې چې واورېدل چې هغه زلمی چې د دوی بې قابو ګاډۍ یې دروله او یا یې په بېهوشۍ کې تر دې که لاره رسولې وه، له سرحدي شاهین پرته بل څوک نو دې ته د لومړي ځل لپاره په دې پراخه کائناتو کې د خپل ځان اهمیت معلوم شو. تر کومه چې د ربیعې روغتیا شکمنه وه، هغه به هر سهار او ماښام پوښتنې ته ورتلو. بشیر بن حسن به د هغې د زخمونو د پټۍ لپاره د ورځې 2 ځله خامخا ورتله. انجلا به د دغه ځوان طبیب د پښو د غږ په انتظار وه او په منډه به یې دروازه ورته خلاصه کړه، او کله به چې د هغې پام ربیعې ته ورواوښت نو دې به غوښتل په ډول ډول پلمو د هغه پام ځان ته ورواړوي. پوښتنه به یې کوله، خور به مې څه وخت د ګرځېدو راګرځېدو شي؟ بشیر به په بې پروایي ځواب ورکړ، ډېر ژر انجلا. پلارجان مې ویل چې ستا لاس په کوم مریض ولګېږي هغه رغېږي، خو په هغه ورځ د ګاډۍ د چپه کېدو راهیسې تر اوسه زما غاښ درد کوي. بشیر: دا ستا ګمان دی، غاښ دې روغ دی. انجلا: نه، زه پرون شپه له ډېرو خوږو ویده نه شوم. او میریا له بلې کوټې نه وویل، تاسو یې په غور وګورئ، هغه رښتیا هم ټوله شپه له درده ناکراره وه. بشیر: ډیره ښه ده، زه به یې وګورم. بشیر بن حسن به د ربیعې د ټپونو له تړلو وروسته انجلا ته وکتل. د غاښو له کتلو وروسته په سوچونو کې ډوب شو. بیا یې له مور نه وپوښتل، پخوا یې کله غاښونه خوږېدلي؟ میریا به ځواب ورکړ، نه. هغه بیا په سوچو کې ډوب شو او انجلا به مخ بل لوري ته واړوه او خپله خندا به یې راقابو کوله. بشیر بن حسن به ویل، ښایي د غاښ په ریښه کې څه خرابي وي، ظاهرا هیڅ نه ښکاري. خیر دی، زه یو نوې دوا در کوم، هغه په وریو پورې پورې کوئ. هغه به نوې دارو ورکړل او ترې لاړه به. انجلا به د مور د بدګمانۍ لرې کولو په خاطر کړکۍ ته ودرېدله او بې له دې چې دوا په وریو ووهي، ګوتې به یې په غاښونو تېرې کړې او بیا به یې لاړې توپ کړې. کله کله به یې په نوکانو وری زخمي کړې او لاړو سره به یې وینې هم توی کړې. مور به یې ویل، لورې، هغه چې هر څومره ښه طبیب وي له مذهبي تعصب نه به پاک نه وي. انجلا به په بیړه ځواب ورکړ، نه مورجانې، زه د هغه په دوا ډېره آرامه شوم. او کله به میریا په یوه او بله خوا شوه نو انجلا به د زړه له تل نه په خندا شوه. ربیعې به ملامته کړه، دا به بیرته جدي شوه. و به یې ویل، ربیعې خورې، ته بده مه منه، زه به بیا داسې نه کوم، خو نه پوهېږم ولې د هغه په لیدو زما د شرارت رګ راوپارېږي. زه داسې احساسوم چې ځان په خپله تیر باسم، خو ځینې حماقتونه ډیر په زړه پورې وي. کله چې هغه زما د غاښو له معاینې نه وروسته په اندېښنو ډوب شي نو زړه مې غواړي چې په کړس کړس وخاندم او له ما سره هغه هم په خندا شي. ربیعه به پریشانه سو، و به ویل، انجلا، لیونی کېږه مه، د هغه دنیا ستا له دنیا نه بیله ده. هغه ډیر لوی سړی دی، ته یې باید د سترتوب خاطر وساتې. انجلا به په کړس کړس وخندل. و به یې ویل، ربیعې، ته هسې پریشانه کېږې، زما په خبرو باور وکړه، دا یوازې ټوکه وه. د شاهین د خپرونې مینوالو، یو ماښام ابو داود هم و. بشیر د ربیعې زخمونه تړل. میریا وویل، انجلا تېره شپه بیا خوب نه دی کړی، تاسو یې غاښونه په غور وګورئ. ابو داود د خپلې مېرمنې خبره تایید کړه. بشیر وویل، نن ما یو ډېره مؤثره او تجربه شوې دوا راوړې ده، انشاءالله تر 3 ورځې پورې به ستا د لور د غاښونو خوږ ورسره ورک شي. بشیر دا وویل او بتل نه یو غړپ دوا په پیاله کې توی کړه. انجلا ته یې ونیو، وویل، دا وڅښه. انجلا په حیرانۍ وویل، د څښلو دوا؟ بشیر خپله مسکا کابو کړه. وویل، هو، د دې په څښلو د غاښو درد بالکل لرې کېږي. انجلا په تذبذب دوا واخیستله او شونډو ته یې نږدې کړه، خو له څښلو سره یې بیرته لاړې توپ کړې. وویل، دا خو ډېره ترخه ده، نه یې څښم. بشیر ورجګ شو. په پټکه یې ورته وویل، دا به خامخا چې هغه د بشیر په پټکه وویرېده. وویل، زما په دې کانګې راځي. بشیر ځواب ورکړ، بیا به نوره دوا درکړم، له ما سره دا دوا ډېره ده. انجلا په هیلمنه لهجه وویل، نو زه یې وڅښم؟ ابو داود وویل،
هو لوري ویې څه په دې کې دې ګټه ده؟ انجلا بیا بشیر ته وکتل، ویې پوښتل په دې کې خو به څه تاوان نه وي؟ ابو داود په غصه شو وویل د بشیر بن حسن په دوا کې تاوان؟ انجلا ته بالکل نادانه یې. انجلا له یوې شېبې ځنډ نه وروسته له زغم نه بهر ترخه دوا تر ستونې تېره کړه. بشیر په خندا وویل زه دا بوتل همدلته پرېږدم، که دې غاښ بیا خوږ شول دومره دوا نوره هم وچړه، له غاښونو پرته دا معدې ته هم ښه ده، نن به ته ډېره وږې هم شې. د بشیر او ابو داود له تلو نه وروسته انجلا خپلې شونډې تر غاښو لاندې کړې. ربیعې ته یې وکتل او هغې ورته وخندل. تر لږ شېبې خولې بوسولو وروسته انجلا هم په خپله په خندا شوه او میریا پریشانه سوه. وویل تاسو دواړې لیونۍ شوي یاست. بله ورځ میریا خپل خاوند ته د بشیر بن حسن ستاینه کول. وویل دا طبیب رښتیا هم ډېر لایق دی. د سرحدي شاهین د خپرونې مینوالو، دا چې په راتلونکي کې څه وسول انشاءالله په بله برخه کې به یې واورو. دا خپرونه ما محسن احسان چمتو کړې او تاسو ته وړاندې کړه. تر بیا چې تاسو په درانه حضور کې را حاضرېږو، تاسو ټول په لوی الله جل جلاله سپارو. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.